دازمون پیغمبر شافع بشر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دن علاوہ احادیثوں کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ دیش کا صاحب اغبر عزیز و نبوت دعویٰ بگئی وکلہم یزعم انہ نبی اور ہر یوں کس کا گمان کی چیز نبی لیکن نبی علیہ السلام فرمائے کہ ولا نبی بعدی مانا بس بل نبی نہ تم کی رشتہ بل حدیث کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ انتم آخر الامم وانا آخر الانبیاء تس آخری امت یہ اور آخری نبی دا قرآن و حدیث و دا اجماع پہ اعتبار سے رکھو کرو دا حضرات صحابہ کرام و اجماع دیتا ہوئی کہ دا یو زمانے طول علماء کرام یو خبر متفق شی و یا اکثر علماء یو خبر متفق شی دیتا ہوئی بیان اجماع دار اجماع دا اجماع دا صحابہ یا ہمیں اپس تابعین یا تبع تابعین در وہ سب پوری شکل دے بدے خبر مکمل اتفاق سے رہا اہل اسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی اور دینا پڑھ کر دا حضرات صحابہ کرام کل نرمی اجماع اب بدے خبر شلواج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی کلچ نبی علیہ السلام دنیا دا تشریف جوڑو یا مسائل میں کذاب دا نبوت دعویٰ اکڑا بیا ټولنا اول په دې خبره باندې حضرات صحابه کرام اجماع وکړه چې د دې خلاف جهاد کول پکار دی دا صفای حسینه میټاول پکار دی دا یو فتنه ده ټول صحابه کرام په دې خبره باندې اتفاق وکړ دا د حضرات صحابه کرام ټول ګڼوندې اجماع چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم آخري نبی دی پھر اپس دا تابعین دور دے تب تابعین دور دے اور چکم دے ترکوس پورے دا اہل اسلام دا مسلمانان یو اجماعی عقیدہ دا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا آخری نبی دا اٹھر خبر دیکھیں کچا شک کو نبوت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شک یقینا شک کو دا سڑے دے اسلام نہ خارج دے اور دا کافر دے اور کدے مسلمان ہوئی وائی نفس دا شک کو دا کر کیا مرتد دے اور دا مرتد سزا چکندہ آمد یا کوئی اور کی صورت ہے بچیر کی مندوز ہوئی اور بیا چکن دے سر کر دے دا دو وجود و دزبت ماندے دا یو فتنہ دا فتنہ دا دا صفائی حسنہ مٹاول سنگی چیو کینسر ہو لگی بدن دا اور خواہ چکم دے خراب بشی دا کینسر دے وجہ دا نو ڈاکٹران دا ہمیں علاج بزدمائی چی دا خواہ کٹ کرو دا بدن دا کٹ بشی بیا دا کینسر زیادی کل بدن دا اور کل بدن چکم دے آغا بیا دا کینسر کو درا دا دا رہی دا فتنہ دی دنیا نا دی صفائی حسینہ دا انسان حد موت سر کنم کول بدے سر معاشرے کی چکم کینسر دے آبا ختم شد وقدار شیء فاتش ہو کہ بیاد اللہ کینسر کا زیادی گی اور دردے پورے کہ مسلمانان پر جب قادیانت کی داخلی گی مسلمانان پر جب اجماعی عقیدہ کے اگر شک کے بے وجہ ندردے علماء کرام دا خبر مطلب فیصلہ دا کہ وہ قسم اسلام کی داخل دے اور بیاد بھی چکم دے بد طرف تزی کفر دا قدیانت تزی یہودیت دا عیسائیت دا کافر شی سکھ شی ہندو شی دے بندے بیاد مرتد احکام کے لئے اچھر دے اسلامی حکومت قائم کی دے با بیابونی سے اور دے با علماء کرام تکین ہولی شی سر شبھے اشکالات میں عام چکم دے عام حل شی آئین امت کا دے کیا اسلام طرح ٹھیک دا کندر سے بیاد دے چکم دے خلق بد سزائی نہیں دا دا قدیانان اول مسلمان ہوئی بے بدی کیا محنت خوشی کیا چکم دے قدیانت طرف تلاشا
دا مرتد دی استاسو ہوئے دا خبرہ مناسب ہوئی کہ وہ مرتد انسان حالت دا حق ورکم چراہ میں الیکشن تا اترے گا تو دا کمیشن حصہ شروع تو ووٹ تا اترے گا سبب کیا ہوا تھا اسمبلی کے بیان میں ہوا دا مرتد حق دے اس کی نظر مرتد حق نہیں، لیکن یاد رکھیے گا کہ جو بھی ناموس رسالت کے خلاف، عزت رسول کے خلاف آواز اٹھائے گا اور وہ قادیانی کی حمایت کرے گا اور میں کے ساتھ اس کی امداد کروں گا، تو کل قیامت کے دن حضور قبور کے سامنے اگر میں سامنے کھڑے ہوں اور میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لے کہ آپ نے میرے لیے کیا کیا، میرے ناموس پہ ڈاکہ ڈالا گیا، میری عزت کو نقصان پہنچایا گیا، آپ اس وقت خاموش تھے، خاموشی کیا بلکہ آپ نے میری دشمن کے خلاف، میری دشمنی میں آپ نے میرے دشمن کی حمایت کی، میرے پاس کیا جواب ہوگا؟ مسلمانان ہوگا خبر ډېره واضحه ده او څومره مشتبه شو نن سبا په دې باندې ماشوم هم پوهېږي چې قادیاني دا د اسلام نه خارج دی، کافر دی، مرتد دی، لیکن اوس څومره شبهې او شبهات او موږ دلایل ګورو په حمایت کې چې هندو هم ووټ ته ودرېږي الیکشن ته، سکھ هم ودرېږي ووټ ته الیکشن ته، دا هم کافر دی نه ودرېږي، دا دلیل دی. کچرته موږ په دې زندګي باندې لږ په تاریخ باندې لږ نظر واچو، دا ختم نبوت څومره اهم مسله ده، ډېر اهم مسله ده. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زندګي مبارکه کې څومره غزوات شوي، پای کې ټول شهدای کرام 269 شهدای کرام صحابه کرام شهید شوي، لیکن کله چې د ختم نبوت مسله راځي بیا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د جهاد اعلان کوي د مسیلمه کذاب خلاف، بیا 1200 صحابه کرام دي او په 1200 صحابه کرام کې 700 صحابه کرام دا حفاظ دي او هغه ټیم کې دا قاعده وه چې کله به یو حافظ نو کوشش به دا و چې هغه یو جهاد مضمون کې شریک نشي چې د قرآن حفاظت وکړي دی، ټول صحابه کرام ته کوشش، لیکن په دې کې حضرات صحابه کرام هغه ولاړل چې کوم د حفاظ کرام او حافظات د قرآن پاک 700 کسان کې دا شهید شوي. اسود عنسی دا بیا دا اور بدل نبوت بیا ورکه بیا یلغار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا عمر بن حزم و خالد بن ولید کا اپنے اطلاع ورکڑا ادارے کے کس کے ختم نبوت دعوی کړی دا چې نبی علیہ السلام آغاز کرتا لشکر روانه اعلان کوي دا غد خلاف بس بلا خبره نه وه ختم نبوت اعلان چې هغه وکړو چې زه آخري نبی یم، نو هلته د مدینې منورې نه آواز راځي د جهاد اعلان کېږي چې دا ده سر قلم کول دي، بس ده سره د بل اعلان دلته نشته، ختمول دي دنیا نه بس. بیا هغه لشکر راځي اوږده واقعه ده، واقعه چې کوم دی هغه په دې کې یو ابو مسلم خولاني رحمت الله علیه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې موجود و، او چونکې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ملاقات شرف حاصل نو دیو جن رحمت الله علیه صحابي نه دی هغه هلته په یمن کې وراوی وغوښتو د اسود عنسی کذاب چې ته ما نبی منې، اول خطاب ته وویل چې ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم نبی منې، آخري نبی او ته ما نبی منې وینا. بیا یو کور تیار شو، داس کور تیار شو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت کې دا غفر چې کور کې واچول شو د مشابهت د حضرت ابراهیم علیه السلام سره راوړل، جام کور کې اچول شو او هغه کور چې ابراهیم علیه السلام هغه ګلزار شو د دې امت په تابعی باندې دا کور چې کوم ګلزار شو
اور جو ناقص به ورغت ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ علیہ وقت جو بیا متصل صحیح سالم روته کله چې دوی یو حقیقت تعریف او بیا دا مشوره ورکړه سلطان سیدا خپل رو حقایقا چې دا کس چې کوم جلاوت کړي نه بهر کا حسن چې استاد حکومت او استاد روح او دمدمه په یو انسان هغه بیا بهر مدینه منوره ته راغله مسجد نبوی سره خپل سورلی وکړي او بیا دواره کا نفل گئی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ موجود تھے هغه چې کومه دا څوک اجنبي مسافر دی هغه په انتظار کې ناست دی هغه سلام واړي سلام نه پاس هغه سره مصافحه خبرې وکړي وي تکم ته راغلی یمن نه او یمن کې زموږ یو ملګرو صنعا کې هغه چې کومه امور کې اچولې شو هغه څه واقع وشو هغه د کس ته ویل اوس کزو ما دا ما په دې چې کس کزو ما آپ قربانی ما ور کړو لیکن دا ابو مسلم خولانی ته چې الله سره کوم معاملې وکړه دا یو دلوي چې ازو ما او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ عمر هغه چې کس وته بیا وځي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فاسد او خپل ټنډه باندې بشاری باندې چې دا خپل کو بیا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خلافت هغه چې په بوت هغه سره دار کیږي دا خلک له خپل سلام ډېر لري دا صحابه کرام ظاهر خبره چې دوی په قرباني ورکړي د دې زمانې تاسو تاریخ وګورئ کله چې د ختم نبوت د ګستاخي څوک مرتکب شوي دي یو غریب کس را پاسېدلی دی او د هغه سرې چې کوم دی بیا ختم کړی قلم کړی اور گستاخ رسول کی بس ایک ہی سزا سرطن سے جدا محترم سامعین جب ہندوستان میں کفر کا طوفان تھا شرک کے رجمان تھا ہر طرف پریشانی تھی ہر طرف پریشانی تھی ہر سو ویرانی تھی حکومت انگریز کی تھی حکومت شیطانی تھی اور علماء کے خلاف آوازیں کستے علماء کو تختیدار پہ لٹکایا علماء کو درختوں پہ لٹکایا گیا لیکن یہی علماء اس بات سے نہیں روکے کہ جب بھی حضور کی ذات پہ حملہ ہوا تب بھی یہی علماء کھڑے ہو کر اپنے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہن کر حضور کی ذات کا دفاع کیا اور یہی علماء جیل کے سلاخوں کے پیچھے کھڑے ہو کر حضور کی ذات کا دفاع کیا اور صرف یہ نہیں کیا اپنی بچوں کو قربان اپنا گھر قربان اپنا قریہ قربان اپنا محلہ قربان اپنا ملک قربان لیکن ناموس رسالت کے لیے وہ ایک لمحے کے لیے بھی تیار نہیں تھا یہی وجہ ہے کہ جب علم الدین غازی سے پوچھا گیا کہ آپ اس بات کی گواہی دیں کہ میں نے جب اس گستاخ کو قتل کیا تو آپ صرف یوں کہہ دیے کہ میں اس وقت بے ہوش تھا اس کی جواب سنیے انہوں نے کہا کہ ساری زندگی میری بے ہوشی میں گزری لیکن یہ ایک لمحہ تھا کہ مجھے ہوش آیا اور آپ کہتے ہیں کہ اس وقت کی آپ گواہی دیں کہ میں اس وقت بے ہوش تھا یہ نہیں ہو سکتا اور یہی حالات یہ تو حضور کی حالات ہے حضور کی ذات پہ اپنی جان قربان کرنا یہ مسلمان کی ذمہ داری ہے اور جو اس ذمہ داری کو پوری نہیں کریں گے اس سے کچھ ہوگی اور اس سے سوال ہوگا اور یہ کتنی بغیرت انسان ہوگا کہ اس کے سامنے حضور کی گستاخی ہو اور وہ خاموش ہو اور پھر پوچھتے ہیں کہ کیا قادیانی کے ساتھ کھانا پینا اس کے ساتھ لین دین کرنا یہ سوال بھی بے غیرت ہے اور یہ انسان جو سوال کرتا ہے اس کو بھی یہ چاہیے کہ میرے ناموس کے خلاف میرے پیغمبر کے خلاف میرے صحابہ کے خلاف کوئی انسان ہو اور ان کی ساری زندگی میری نبوت کے خلاف ہو میرے رسول کے خلاف ہو اور حضور کی زندگی میرے لیے شفقت میرے لیے محبت میرے لیے رونا میرے لیے راتوں کو اٹھنا اور اس کے خلاف ہو ایسے انسان کے ساتھ آپ کو کھانے پینے کی فکر ہے ایسے حالات میں آپ اس کے ساتھ کھانے پینے کی فکر ہے کہ وہ صحابہ کرام کے گستاخ ہیں صحابہ کرام کے دشمن ہے اور آپ اس سے کھانے پینے دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں اس کے ساتھ لین دین کرتے ہیں پھر پوچھتے ہیں سوال کرتے ہیں کہ یہودی کے ساتھ لین دین جائز ہے اس کے ساتھ تو حرام نہیں ہے سکھ کے ساتھ کرتے ہیں اور ہندو کے ساتھ آپ تو تجارت کو جائز کہتے ہیں لیکن قادیانی کی کیا وجہ ہے لیکن یاد رکھیں کہ یہودی اپنے آپ کو یہودی کہتا ہے عیسائی آپ کو عیسائی کہتا ہے ہندو آپ کو ہندو کہتا ہے لیکن یہ قادیانی اپنے آپ کو کافر نہیں
کہتا، مسلمان کہتا ہے، آج اپنے آپ کو کافر کہہ دے، اعلان کر دے، سارے بچوں میں اعلان کر دے، پوری انسانیت کے سامنے اعلان کر دے کہ میں کافر ہوں، پکا کافر ہوں۔ اور آپ سے بھی یہ خواہش ہے، میں آپ کو بھی ان چیزوں کے اندر آپ کو شریک کرنا چاہتا ہوں کہ اگر حضور کی ذات پہ حملہ ہو تو آپ انشاءاللہ جب گستاخ آپ کے سامنے ہو، اور گستاخ کی بس ایک ہی سزا، سرطن سے جدا، اور یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کو کیا کریں، اس کو اس صفحہ حلق سے مٹا دیں۔ لیکن ہماری بدقسمت یہ ہے کہ ہم ایسی حکومت کے کنجے میں ہے، ایسی جھنجھٹوں میں ہے، ایسی حکومت کی پالیسی میں ہے کہ ہم اسے دشمن کو تخت دار پر دیکھنا چاہتے ہیں، پھانسی پہ دیکھنا چاہتے ہیں، ہاتھ میں ہتھکڑیاں دیکھنا چاہتے ہیں، سلاخوں کے پیچھے دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن یہ گمراہ، لیکن یہ ایجنٹ اس کو کمیشن کے اندر داخل کرنا چاہتے ہیں، اس کو کمیشن کے اندر ووٹ کا حق دینا چاہتے ہیں۔